السلام علیکم. په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې تاسو به خپل کور کې ویریبل څنګه جوړوئ. سپلای کرنټ ایډجسټینګ دپاره تاسو څنګه جوړوئ، فنکي وغیره تاسو څنګه کومولی. نو په هغه کې زموږ سره یو 50 کې والیوم ویریبل چې دی هغه موږ یوز کوو، هغه استعمالیږي او ورسره د دې سره یو زموږ سره ټرانسسټر استعمالیږي چې د هغې نمبر دی IRF 2440. تاسو لیدی شئ IRF 2440 په دې کې موږ استعمالوو. موږ به ځان ته د ټرانسسټر په سکنجایي وغیره بل څه عمل کې کېږي چې موږ ته هغه رزلټ ښه راکوي، ډقیږي راډقیږي نه. که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ګنټې د نشانه ووهئ چې زموږ راتلونکي ویډیو تاسو ته در ورسي. نو صفایي طریقه باندې موږ ځان ته دا برابر کړو. او دا زموږ سره 50 کې ویریبل دی. دا موږ صفایي طریقه باندې ولګوو. ٹھیک شو. نو و دا زموږ سره آوټپوټ دی او دا انپوټ دی. نو راځئ چې دا به د کم ځای نه الو او څنګه به الو چې هغه طریقه تاسو ته زه وښیم په اسانه طریقه باندې. دا زموږ سره نیګیټیو تار موږ ولګوو. ټیک شو. نیګیټیو تار موږ ولګوو. اوس په دې موږ پازیټیو وایر اخلو د انپوټ دپاره چې هغې له موږ کرنټ څنګه ورکوو. نو راځئ چې هغه پوینټ درته وښیم. دا زموږ سره ګرم پوینټ دی. تاسو لیدلی شئ په دې کوم کتن کې چې پټې وي دا ګرم وي، کوم کې چې ساده وي دا نیګیټیو وي. نو دا موږ صفایي طریقه باندې واخیستو. نو انپوټ خو زموږ سره کمپلیټ شو. اوس موږ آوټپوټ اخلو. آوټپوټ پازیټیو وایر موږ راواخیستو. پازیټیو وایر موږ راوالو او د دغه پوینټ سره به یې ټانګه کړو. تاسو کتلی شئ صفایي طریقه باندې موږ دا ټانګه کړو. ټیک شولو. اوس نیګیټیو وایر آوټپوټ دپاره موږ د دې انپوټ د وایر نه والو. زموږ وایر چې کوم هغه تاسو ته وخته کمپلیټ شو. اوس زموږ سره د دې آوټپوټ دغه دوه تارونه دي او دا دوه تارونه انپوټ دي. دا انپوټ دی او دا نور آوټپوټ دی. دا زموږ سره ټرانسسټر دی. ټیک شولو. تاسو کتلی شئ زموږ سره ریډي شو. نو راځئ دې دپاره موږ یو هیډ سینک لګوو دې ته چې دا موږ له ګرمایش نه کوي. هیډ سینک دا کار کوي چې دی ګرمایش ختموي نو ټرانسسټر بیا خرابېدو نه بچ کېدی شي. صفایي طریقه باندې موږ دې ته ٹھیک شولو. اوس زموږ سره سرکټ ډایګرام سرکټ ریډي شو. سرکټ زموږ سره ریډي شو. نو راځئ چې دا موږ تاسو ته چیک کړو چې دا به څنګه کار کوي او تاسو یې په خپل کور کې څنګه استعمالوئ. نو دا زموږ سره انپوټ باره ولټیج دي. ټیک شولو. دا موږ دغه انپوټ وایر ته کنیکټ کوو. نو پازیټیو وایر او نیګیټیو وایر، پازیټیو به د پازیټیو سره او نیګیټیو به تاسو ته ما ویډیو چې په دې کې دا کوم پټه وي دا پازیټیو راځي. نو پازیټیو به د پازیټیو سره او نیګیټیو به د نیګیټیو سره ولګوو. راځئ چې اوس موږ تاسو ته آوټپوټ چیک کړو. اول په سر تاسو زه د میټر په ذریعه او ډیجیټل میټر په ذریعه چیک کوم چې تاسو د خپل سپلای کرنټ څنګه ایډجسټ کوئ. دا پازیټیو دی او دا نیګیټیو دی. نو زموږ سره د میټر ته دوه ټرمینل لګېدلي وي، یو پازیټیو یو نیګیټیو. تاسو کتلی شئ ریډ چې هغه پازیټیو راځي او بلیک چې هغه نیګیټیو راځي. نو دا موږ په طریقه باندې ولګوو. د میټر ریډ تاسو سکرین کتلی شئ په هغې کې چې ټي روان دي تیزیږي. موږ ویریبل تیزوو نو تیز شو 9 وولټ ته رسي. چې اوس موږ راکموو
تر کمې پورې رسي تاسو ځانه څو ولټیج پکار وي هغه ایډجسټ کولی شئ. تاسو کتی شئ 1.7 وولټ ته راکوشو نو د 12 وولټ تاسو په دې کې 1.7 وولټ هم جوړولی شئ، 9 وولټ هم جوړولی شئ، 12 وولټ هم جوړولی شئ. نو راځئ چې په دې ځای باندې تاسو ته دا فکې وښیم. دا زموږ سره فکې راځي ټیک شولو. په دې کې دا وایر بیا دې کنیکشن به څنګه وي، راځئ چې دې کنیکشن دی ته به کې کلیر کړم. نور څه خو موږ دې دا ګوچه لړ کړو، ګوچه زموږ دلته په دې ټایم کې فکر نه راځي. دا مو ته هم لړ کړو. دا لږ سخت وي نو دا ورته موږ سوي طریقه باندې لړ کړو. اوس زموږ سره په دې یو کوچه کې څلور وایرز لګېدلي دي. نو اصل کې خو دا ریډ او بلیک چې دا پازیټیو او نیګیټیو راځي او دا دوه تار چې دا سپیډ وي. نو موږ ته خو په دې کې د ریډ او د بلیک چې کوم دا هغه پته ده چې اشرې ته چې دا راځي. نو راځئ چې دې ته موږ اوس وایرینګ او کنیکشن ولګو چې څنګه دا کار کوي او که نه کوي. په دې طریقه باندې به دا ځان ته موږ سپین کړو. ټیک شولو. پازیټیو وایر به د پازیټیو سره کنیکټ کړو او نیګیټیو وایر به د نیګیټیو سره کنیکټ کړو. په دې طریقه باندې موږ دا کنیکټ کړو. اوس تاسو کدی شئ زموږ سره فین چې دی هغه سټاپ دی او سټاپ دی نو موږ ویریبل تاوو دی به موشن کوي سټارټیږي به تاسو لیدلی چې سلو سلو تاویږي او دا تاسو پوره ښکلی کتی شئ څومره تیزوي دومره دی تاویږي. وروسته پورته زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او نورو ملګرو ته هم شیر کړئ چې زموږ د ویډیوګانو هغو ته فایده ورسي او موږ ته کمنټس کوئ چې موږ ته پته لګي چې زموږ د ویډیوګانو تاسو ته څه فایده شته او که نه شته. Thank you all. Allah Hafiz.